د افغانستان ملي امنیت شورا وايي چې د طالب بندیانو د خلاصون لړۍ به د ولسمشر لارښوونې سره سم دوام پیدا کوي، خو دا چې د قطر په خبرو کې له غوښتنو سره سم د 15,000 زندانیانو له ډلې پاتې 2,000 به څومره ژر په څومره موده کې او کومو ځایونو کې خوشي کیږي په دې اړه جزئیات نه ورکوي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد هم د افغان حکومت او طالبانو له لوري د بندیانو د خلاصون هرکلی کړی دی. هغه پر خواله رسنیو لیکلي دي چې د دې لړۍ پر وړاندې د خنډونو له لرې کېدو سره باید د حکومت ټول شموله ډلې او د طالبانو مذاکراتي ډلې ترمنځ خبرې اترې د افغانانو په مالکیت او مشرۍ پیل شي. بلخوا وسلوالو طالبانو 6 سرتیري په وردګ او غزني ولایتونو کې آزاد کړي دي. د طالبانو سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین ویلي دي له دې ډلې 10 افغان سرتیري په وروستیو کې په غزني ولایت کې نیول شوي وو او ګواکې د ده په خبره د حسن نیت لپاره بیرته آزاد شوي دي. طالبان دغه بندیان وروسته له هغې ازادوي چې افغان ولسمشر اتلانتیک کنسول سره په یوه مرکه کې وویل چې 2,000 طالب بندیان به هم ډیر ژر د حکومت له بنده خوشي شي او له طالبانو سره به د مخامخ خبرو په اړه هم ډیر ژر یو مهم اعلان وکړي. ولسمشر غني په دغه مرکه کې زیاته کړې ده چې له امریکایي او پاکستاني چارواکو سره یې د سولې بهیر په اړه خبرې کړې دي او ټولې خواوې پر راتلونکو ګامونو سلا شوي دي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې له مخې 15,000 طالب او 1000 د افغان ځواکونو بندیان باید بین الافغاني خبرو نه مخکې خوشي شي. په پیل کې افغان حکومت دغه څه ته تیاری نه و ښودلی، خو اوس داسې ښکاري چې د حکومت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو د پیلېدو لپاره د بندیانو خلاصون په مسله کې نرمښت ښودل کیږي او دغه شمیر بندیان به د دغو خبرو نه مخکې د دغو خبرو له پیل نه مخکې ازادیږي. خو البته تر اوسه د بین الافغاني خبرو د پیل نیټه او ځای نه دی په ډاګه شوی. نجما زلا BBC کابل.